ګرانو کتونکو، سبا د عوامي نیشنل پارټۍ د سوري لاندې په پېښور کې یو درانه جلسه کیږي. په دې جلسه کې عوامي نیشنل پارټۍ سره تعلق لرونکو جونه به د ستر مشر اسفندیار ولی خان ته سلامي هم ورکوي. هغه جونه نن راغلی دی په باچا خان مرکز کې خپل ریهرسل کوي. د عوامي نیشنل پارټۍ ایم پی اے شګفته ملک دا وخت زموږ سره ولاړه ده، موږ ته د سبانۍ سلامۍ په باره کې خپل معلومات راکړي. داسې ده چې څنګه تاسو ته معلومه ده، سبا په 26 جنوري چې د باچا خان بابا کومه کلیزه مانځل کیږي، نو په هغې کې زمونږ کوشش دا ده چې زیات نه زیات په ګڼ شمېر کې زمونږ زنانه خویندې چې کمی دي هغه زمونږ د مختلفو ضلعو نه راشي او هغه په دې کې ګډون وکړي، ځکه چې باچا خان بابا د هغه ژوند چې کوم و، د هغه جدوجهد چې کوم و، د هغه د پښتنو دپاره چې کومې هلې ځلې وې، نو هغه یوازې د سړو دپاره نه بلکې زنانه او د زنانو د پرمختګ دپاره هغه یو ډېر مهم رول پلی کړی و. سبا چې مونږ کوم مهم خبره ده، هغه دا ده چې مونږ زمونږ کوم پښتون سالار په اکثر په جلسو کې او په کلیزه کې اسفندیار خان ته سلامي ورکوي، نو په هغه کې زمونږ زنانه خويندې دي زله مونږ کړې دي چې کوم زمونږ زنانه پښتنې پیغلې پښتنې سالارې چې وته مونږ وایو، هغه زنانه به په ګڼ شمېر کې راځي او هغه به زمونږ د سالارانو سره یو شان ولاړي او هغه زمونږ ستر مشر چې کوم دی د عوامي نیشنل پارټۍ مشر د پښتنو مشر اسفندیار ولی خان ته سلامي ورکوي. نو دا یو ډیره نوې ډیره ښه او مهمه خبره ده، ځکه چې کله هم په دې ملک حالات راغلي دي او تاسو ګورئ چې ترهګري ده او یا کوم طریقې سره په دې ملک حالات خراب شوي دي، نو پي کې زنانو ډیر مهم رول پلی کړی دی او زنانه پکې زیات تر سفر شوي دي. نو زموږ کوشش دا ده چې اوس دا وخت راغلی دی چې د باچا خان بابا هغه خوب چې هغه به همیشه د زنانو د تعلیم د هغوی د پرمختګ دپاره خبره کوله، نو نن هغه وخت چې دا پښتنې جینه تاسو ګورئ چې دا څومره جونه راغلي دي، دا د چارسده، مردان، نوخار، پېښور، زمونږ د سیټي دا ټول زنانه خويندې چې دین دوی په ګڼ شمیر کې راځي او د سالارې چې کوم د دوی یونیفارم تاسو ګوره په سرو جامو کې بدی ولاړی وي، دوی په دې کلیزه کې اسفندیار خان ته سلامي ورکړي. زما پرستو باندې تاسو ګوره عوامي نیشنل پارټۍ څنګه چې د ترخګرۍ په خلاف په جنگ کې کم بریالیتوب ترلاسه کو، سبب خلق ویني، سبب دنیا ویني چې عوامي نیشنل پارټۍ نه صرف دا چې خپل ځوان اکټیو کړی دی بلکې پښتانه پیغلې هم اکټیو کړی ده، د پښتون وګړي د طبقې سالاري به هم کوي، د هغې لیډ به هم کوي. راځئ چې دا غو ریهرسل د ته وښیو. It's done!